انتہائی داوکا چھو تقریر کے ددوان و جہان و سردار مبارک تا العیاذ باللہ نسبت ذلیل کو او دا تقریر شتا دی پویڈیو کے ٹول قوم پدے باندے خفشو ٹول قوم ظلم تا پدے باندے تکلیف و رسیدو اب اگیوی کدا تا پا جہالت کی کری دانستہ دی کری غیر دانستہ دی کری تا پوئے دینا نو کم از کم مفتیانو دا رجوع دا پارا دا توبے دا پارا فوراً درخواستو کو خبردار دا لفظ حضور پشان کڑے رلویا بے ادبی دا ابی ابن سلول رئیس المنافقین مخلص صحابی بچے عبداللہ ابن ابی ابن سلول دا چیز پلان ندا خبری ووری دی چیز ما پلار حضور علیہ السلام تو صحابہ صلی اللہ علیہ باللہ ذلیل ویلی دی لئن رجانا الى المدینة لیخرجن العز منها الازل ردا مبارک چکم دے راگو دا مدینہ منوری دا حدود نبہر ادرے دا تورا پلاس باندے چی پلارے کر راگے تورا چکم دے را وقت لو پلار پیوے شابہ تا حضور تا دا صحابہ تا ذلیل ویلی دی پدے ساتھ بانے دا خبری واپس واخلا او آئے چیز ذلیل ما کنی واللہ چیز سر در نقلمو ما چپلارے دی بچی تاو قتل چیز دا خورا تستر کی سری دی نو فورانے چکم دے سچلو کو فورانے اعلانو کو چیز دے خما پریدی منا نو فورانے اعلانو کو آو بچے دا سدا انا ازل الناس و محمد اعز الناس پدے ٹولو کائنات و گزد ٹولو نزیاد ذلیل ما حضور دا ٹولو نزیاد دا عزت خواہن دے لبیک یا رسول اللہ زکا عزت مندو آغا پدے الفاظو باندے نترو سپورے دا چکم دے چرت دا رجوع یو لفظ راگلے دے چا غداوی لی چاو یا رضا سے کوئی شوی نہیں ماں ترو سپورے بار بار سرد دے علماء بار بار گرفتو کو چی دا بار بار دا ریاست مدینہ نوم استعمال ہے زد اتفقبل ایمانی غیرت باندے ویما دا پاٹونا ہٹ کر در تویما تاوس تپاتا دا زمادہ مزاج چی سمرا پاٹے دی دا غیر طول و بارکی زماکم نظریہ دا زماکم انداز دے دیر خلق با دا آغا مخالفت دا دے دا وجہ کئی جیاب دا نواز شریف دا وجہ کئی دیر خلق بے مخالفت دا زرداری دا وجہ کئی دیر خلق بے مخالفت چکم دے دا بلے پاٹے دا وجہ کئی دیر خلق بے چکم دے دا فضل الرحمن سے دا وجہ مخالفت کئی زی چی مخالفت کوم الحمدللہ دا دیو دا وجہ نیم کوما زی مخالفت دا حق پا بنیاد باندے کوما او تاوس تا پتا دا چی کلموتنا دا خبری نوی ورے دلے ممتاز قادری تے قاتل نو ویلے پچار صدا کے چی دا ملیان مخالفو او دا ہر سو کے مخالفو دا آغا پا جلسہ کے ماں تقریر کرو ماں خپل ذہن کے دعوی کی دی شدہ سڑے بٹی کی دی شدہ سڑے با دا حق دا پار آواز پورتا کی دی شدہ دا نبا اللہ دا خیر کار واخلی او کی دی شدہ با دے با دا دے ملک نا کرپشن ختم کی دی شدہ با دا دے غریب دا آواز ووری دے با دا لوٹ مار ختم کی او دے با چکم دے پا دے ملک کے دا ترکے یو نوی دور براشی او دے اسلام جنڈا بہوچت نشی او دے دیر زیاد زان مذہبی گنی منگ پاگا بنیاد باندے پاک کا 2013 کے چکم دے سکڑے ہو پدا کی بنیاد باندے ماں پاک بلا بانے حمایت کرے ہو خوچ کلے ممتاز قادری کا قاتل ہوئے نو بیائی بے باقی دم رہا دلہو رسیدہ چی بار بار خلق ورطا ہوئے کتو پا چکو چوکو پا وکٹو باندے بھیرو جوڑے دیشے نو ممتاز قادری خود دوانو جہانو سردار باندے غیرت کرے دے ممتاز قادری ہیرو والے نہ دے چاہ دا پانسے پا تختہ باندے دا پانسے پڑے فول کرے دے پاک بلا مرے کیا چولے دے اگر زمون دا ٹولو دا لوئے ہیرو دے تا ہیرو نشے جوڑے دے ہیرو اگر دے چاہ دا مرگ پسترگو کسترگی ورکڑی دی او چاہ مرگ لپا خوشحال ہے باندے غارہ ورکڑے دا او چاہ مرگ تا استقبال تا زمان روح بہر راوزا چرا ورسی دا وصل خبرتانا منگوی ہیرو دا گا دے داغے نپس عزت مندو دا بے باکو یو سلسلت کو رو دا یو نختمی دن کے سلسلہ دا وچہ کلا دا لفظ استعمال شو نو پکار خداوا چھ دا چکم دے فوراں دا دے نرجوع کرے وے منگ دے نور اقدامات پریدا چتا دا مدینہ منورے نم شرمو دا نم بچ خلقو آگستو پڑیر عدب باندے بے آگستو پڑیر احترام باندے بے آگستو کلم چی دا نم دا ریاست مدینہ امکڑ دے ریاست مدینہ دا سے ہو فکم ریاست مدینہ کے چی دا اللہ کورونا و جمعاتونا یوم نوی نجوڑی گی بلکہ ٹول اورانی گی او گو رزے پزے سچلے دا تجاوزاتو پر نم باندے جمعاتونا اورانی گی مگر سونو کالو مندرون ہزارو پکی جوڑی گی
ریاست مدینہ کی حضور علیہ السلام پیو رزبان درے سوش بیت بوتان ٹکڑی ٹکڑی کڑیو او کنچ کم دے پا دا اگر رنجیت سنگھ مجسمے جوڑش بے بوتان نور نور جوڑی گی اگیلہ دا شیر پنجاب لقب ملاوی گی دا ریاست مدینہ نہ دے دا دا مدینہ منوری پر ریاست پوری ٹوکی گی اس لار شزاغ اور رجت لیمہ اس لار شاہی مسجد تا زیب زیت نار سرا غرزی گی آگا شاہی مسجد دا کپڑے وحلوں پہ سوک نشتا وچ سنگا ورن نوزی جو شاہی مسجد سرا خواہ کی چکم دے دا اندوان گردوارا دا ورچ پاگے وانے دس کار شورو دے چمک دمک والا کار آیا دا ریاست مدینہ واچ پکم کی جمعتوں نہ شرکی گی جمعتوں نہ صرف ستا فلمونو دا ڈمانو دا شوٹنگ دا پارا دی او دا غیر پارا دا زرگونو سونو کالو گردواری جوڑے دا خبر خو مونگوی بیا براتا مونگوی دی بوی چرا دا کلیتو خلاف دیو دی دا سی دی خوچ کم خبر دے دا حضور پبارک کڑے دا ناجیبہ خبر خدارا چستا یو وزیر چوہان اگر چکم دے سے چلو کرا فیاض الحسن چوہان پا اکا ٹیم کی انڈیا پا سی خبر ہوکا چکم ٹیم کی انڈیا لگیاوا اور پا پاکستان باندے پازاد کشمیر کے لگیاوا مسلمانانو باندے شیلنگ کہو مسلمانانو باندے بمون ورول یو دا جہاد ماحول گرمو یو دا جنگ ماحول گرمو فیاض الحسن چوہان صرف دم رہوے یہ گائے کی موتر پینے والے ہم سے کیا مقابلہ کریں گے ویداد غواہ پلیتی چیز کی دی بمونگ سر مقابلہ کی فوراں ورپسی خبر لاڑا و شابہ ستاپ خبر بانے اندوانو تا تکلیف رسے دلے دے فوراں استفاع ورکا اگرچہ استفاع ورکا نو لاڑ پشدار تکیے ناستا ورطوی غلطی را نشوی دا معافی غوارم دا خپل خبر معافی غوارم اگر ورطوی دا دوم رگاٹ غلطی دا چی دا دا معافی قابل ندا سو میاش دے دا خپل وزارت نا محروم کا ولی تا پا اندوانو پسی خبر کرے دا ننٹول مسلمانان او تحریک لبیک یا رسول اللہ پیو آواز تانا مطالبہ کئی چستا پا دے آواز باندے ستا پا دا ذلیل لفظ باندے نکرولون مسلمانانو دل ازاریم شوی دا اور روح دا مدینہ منورے دا جانان مبارک بم خفت شوی وی تانا علماء دا مطالبہ کئی چھ فوراً ندی خبر و خبرو نرجوع کا توبہ باسا او بیاد پارا احتیاطو کا دا دین اسلام بارک خبری مکوا چھ دا کم شتا تا فن حاصل دے آقا شیخ الکو تا خایا تا یہ دا کرکٹ ماہر آقا خایا دا دین اسلام بارک خبری مکوا چھ کلوے میں اللہ کو ہدایت دیتا ہوں کل چھ کم دیتا سے خبری چھ انسانی کولم نشی لہذا چھ نپوئی گی پکم شیوان دے آگا مکوا چھ بیا مونگ دا خبری کوئی مولیان دا دل ٹیکداران دی یاد ساتے مولیان دا دل ٹیکداران ندی البتہ مولیان دا دل چوکیداران ضرور دی دا ڈیوٹی زمونگ دا مدینہ منوری جانان مبارک لگو لے دا او آگا ڈیوٹی دادا چھ زماد امت علماء بدا سے نہیں علامہ اقبال وہی فتنہ یہ ملت بیدا ہے امامت اس کی جو مسلمان کو سلاطین کا پرستار کرے دا اگو فتنہ امامت کو دیر لویا فتنہ دا کارا و رضی فتنہ دا چھ مسلمانان دا زمانے دا وقت ظالمان و جابران و غلامان جوڑ کی داگی چولے تے ورواڑی بلکہ دا امامت حقدار سوک دے تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے حق تجھے میری طرح صاحب اسرار کرے ہے وہی تیرے زمانے کا امام برحق جو تجھے حاضر موجود سے بیزار کرے اور موت کی آئینے میں دکھا کر تجھے رخ دوست زندگی تیرے لیے اور بھی دشوار کرے امامت حقدار غصوب دی چھ تا تا دروٹے چلو نہ نخائی تا تا دانوی چھ واش پک کلو پہ کئی نو بیا با دا چلی او کمون 2 کلو کا نو بیا با انقلاب راشی تا تا دا نخائی قوم تا دانوی چھ سلور میاشتو نا استاد کشمیر مظلوم مسلمانان پا جیل کی بندی مکمل طور باندھ کر دیو دا پخبلو کورونو کے او دے قوم تا لگ یادے چھ اغوا 2 کلو پہ اکڑو نو انقلاب براشی او قوم تا لگ یادے کہ نہ جہاد کہو نہ جہاد دا پارا سوگنی گو نہ برانا سوگ جہادو کی علامہ اقبال فرمائی دا سے انسان اگر دا ملک امام او بشر نشی جوڑے دے دا ملک امام او بشر اگر جوڑے دیشی چھ سو قوم تا ہوئی چھ منگ بپگیڑو باندے کانی اتڑو رزق پروانشتا مگر دا ٹولو نا اول با منگ دا اسلام جنڈا بلندو دا خل مظلومان مسلمانانو تا پوس بکاو
آخری خبر ادا کو نن پټول ملک کې تحریک لبیک یا رسول الله خطبہ او علماء او دغه پیغام ورکړی دی چې دغه وخت د ظالم او جابر نه فوراً چې کوم دی دنه د توبه او د رجوع او د عام معافی چې کوم دی سوشي مطالبه وشي چې فوراً او بیا د پاره د دین اسلام په باره کې داسې خبرې نه کوي، نه د ریاست مدینه نوم غلط استعمالوي. کومه معمولی دغه کوی دا سیاست کې چې کوم دی دا دین داسې کوي او دین داسې کوي، حالانکه د ټولو نه لوی مذهب کارت هم د استعمال کوي، د ټولو نه لوی مذهب کارت ریاست مدینه مذهب کارت نه او بیا څه ته وایي د خپل غلاظت او ګندګۍ ته وایي. په کومو کې چې قاضیانان سرعام کولو ګرځېږي، په کومو کې چې کوم دی څه د حضور علیه السلام صحابه او ګستاخان سرعام هغې ګرځېږي، دا ریاست مدینه نشي کېدی. ریاست مدینه کې د حضور غلامانو د حضور د ختم نبوت غداران